FIA لخوا د پیخور بی آر ٹی منصوبے تحقیقات او آغاز FIA تحقیقاتی ٹیم لخوا بی آر ٹی سوکنو ٹرمینل معائنہ FIA ٹیم پر سوکنو ٹرمینل د بسونو حالت او د پیخور ہائی کورٹ لخوا ورکړی شوی معلومات او جاج اخیسته په عدالتی احکامات او د FIA 15 کسیزا ټیم ٹرانس پیخور تا بریفنگ ورکړی تحقیقاتی ٹیم په دې موکا ٹرمینل کې د لګولې شوی مشینری معائنہ هم کړی وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې هنګامي اجلاس اسلام آباد کې جاری اجلاس کې آرمی چیف د ملازمت موده کې توسیع او نورو مهمو معاملو غور وفاقي کابینې مهمه غونډه د معمول نه علاوه رابللې شوې اجلاس ایجنډا هم نه ده جاری کړی شوې تیره ورځ هم د وفاقي کابینې اجلاس شوی و چې په کې مهمې فیصلې شوې وې صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی لخوا د قومی اسمبلی او سنټ اجلاس طلب سنټ اجلاس با 3 بجې او قومی اسمبلی اجلاس با مازیګر 4 بجې شروع کیږي اجلاسونه کې بعد عمل په موجوده سیاسي صورتحال او ملکی سلامتیا په شمول په مختلفو مهمو چارو غور کیږي وزیر اعظم عمران خان پینزل اس خصوصی مرسیال و تعینات اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیلنج درخواست کے وزیر اعظم پر شمول ٹول معاونین فریق جوکڑے شوی درخواست کے نئے مہلک فردوس عاشق ابان ندیم افضل چند علی نواز ایوان زلفی بخاری شہزاد اکبر معید یوسف او عثمان ڈار تعیناتی چیلنج کرے شوی پیٹرول قیمتوں کے دا اضافے فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کی چیلنج درخواست ایڈوکیٹ اظہر صدیق جمع کرے چپکی آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹی پیٹرولیم وزارت او وفاقی حکومت فریق جوکڑے شبی پیٹرولیم مصنوعات کے رضیات والی معاملہ اعلی عدالت کے زیر سماعت دا او حکومت بدی اڑا دا کابینی منظوری ہم ندا خستے درخواست متن تحریک انصاف حکومت لخوا اولس تر نوی کال ڈالی پیٹرول مصنوعات په قیمت کې اضافه یو لیټر پیٹرول 2 روپۍ یو شپېته پیسې ډیزل 2 روپۍ 8 پیسې های سپیډ ډیزل 2 روپۍ 50 پیسې او خاور تیل 3 روپۍ 10 پیسې ګران شوی یو لیټر پیٹرول نوی قیمت 114 روپۍ شپېته پیسې های سپیډ ډیزل 120 او شپږش پیسې ته رسیدلې ترانسپورټرانو لخوا کرایانو کې د اضافې دړګا نوی قیمتونه د نن عملی پیٹرولیم مصنوعات او بجلی قیمتونو کې د اضافه نه پس ایل پی جی په قیمتونو کې هم زیاتواله یو کیلو ایل پی جی په قیمت کې 50 روپۍ اضافه د زیاتواله وروسته د کورنی سلندر په قیمت کې 200 روپۍ اضافه شوه د نه علاوه کراچۍ الیکټریک صارفین لپاره یو یونټ بجلی 100 روپۍ اتاتیا پیسې ګران کړی شوه چې ورسره به په صارفینو د یو سل شپږ ارب روپو اضافي بوج پریوزي भाई कुल मुबारक सी बना बादा से दो चट मटर टमाटर के डर के माती दे महंगाई डर जी तो दो खुदाई दा महंगाई सुना को शुरू दा सीजी कम जेतो रसे दा पेट्रोल कम जेतो रसे दा दाल कम जेतो रसे दा से हर यो चीज लगा चिकम जरूरत ही इस्तेमाल चिकम सुजुन दी अगर ठोल कम कम जेत दा गिर रेट नो रसे दा गंगा बख काल भी ता बिजली पसो सो शर्त बाने पसो सो जल बाने ग्रान अकड़ा पदो दो रुपए यूनिट दो रुपए यूनिट बेहतर रज रज चिकम ने ग्रानी राजी صوبے نورو برخو پر رنگ د صوابی او جنوبی وزیرستان اولسم د حکومت لخوا پیټرول مصنوعات او د ایل پی جی قیمتونو کې زیاتوالی فیصله رد کړي او ویلي دي چې د ورسره د مشکلات نور هم سیوا شي دی وایي چې حکومت دغه فیصله واپس واخلي او اولس ته ریلیف ورکړي ایف بی آر لخوا د ټیکس گوشوارو جمع کولو په نیټه کې یو وار بیا توسیع اوس به هر وګړي د روانې میاشت 15 نیټې پورې خپلې گوشوارې جمع کولی شي د ایف بی آر وینا دینه وړاندې هم ایف بی آر کالبزرا 19 دسمبر 14 نیټې نه یو 13 دسمبر پورې نیټه غځولې وه آمدن نه زیاتو اساسو الزام نون لیگ رہنما جاوید لطیف کامی د لاہور احتساب بیرو کې پیشی شکایت ترلاسه کېدو سره وروسته نیب چیئرمین د هغه خلاف تحقیقات او حکم جاری کړی
سیاست کې درات لورستو ننون لیگ رهنما جاوید لطیف په اساسو کې اضافه شوه شیخوپورا کې دولس مرلې کور یې یو نیم ایکڑ ته رسیدلی نه په جاوید اقبال الزام په پاکستان په شمول د نړۍ نورو ملکونو کې کال گزرا شلم آغاز نیوزیلینډ کې تر ټولو مخکې او امریکایي ښار نیویارک کې ټولو آخره کې د نوي کال آغاز شوی سخت یخنۍ باوجود اسلام آباد او کراچۍ په شمول د ملک مختلفو ښارونو کې نوی کال هرکلی شوی نیوزیلینډ آسټرالیا جاپان چین هانګ کانګ ملیشیا بهر د سریلنکا په شمول نورو ایشیایي هیوادونو کې هم نوی کال هرکلی شوی د یورپي ملکونو ولس هم نوی کال درون استقبال کړی نوی کال به د کامی ترقی معاشي استحکام عوام خیر ښېګڼې او عام ولس لپاره د خوشحالۍ کال وي پاکستان اولس د مشکلاتو سره مخ شوي خو اوس به د هغوی ژوند کې د خوشحالو او خوشخبرو وخت راتلونکی دی اطلاعاتو نشریاتو لپاره وزیر اعظم خصوصي معاونه فردوس آشکوان ټویټ پیغام فردوس آشکوان وایي چې وزیر اعظم عمران خان د مشکل فیصلو سره د ملک معیشت په صحیح لار روان شوی او د دغه فیصلو مثبت اثرات به ډېر زر اولس ته ورسي پاکستان کے لیے پاکستان کی شہر کو بچانے کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے دے رہے ہیں وہاں کرفیو ہے ظلم ہے بربریت ہے اور جس بہادری کے ساتھ ہماری بہنیں ہماری مائیں ہماری بیٹیاں ہمارے بیٹے ظلم کے خلاف لڑ رہے ہیں ہم ان کے انشاءاللہ شانہ بشانہ ان کے ساتھ کھڑے نوی کال پاړه پنجاب گورنر چودھری محمد سرور ویډیو پیغام پاکستان ترقی خوشحالی او امن لپاره کار کولو د اعظم څرګندونه پنجاب گورنر خپل پیغام کې کشمیری ولس ته عقیدت پیرزمنې هم وړاندې کړې گورنر وایي چې موږ کشمیریانو ته باور ورکوو چې تل به ورسره اوږه په اوږه ولاړ یو چودھری محمد سرور ملک کې په امن راوستو سیکیورټی فورسز ته سلام هم پیش کړی ہری پور کے ٹریفکی پیخ پر نتیجہ کے دو کسان بھاگ رسیدلی او نور درے جوبل کسان اسپتال تھا منتقل پیخا پر مین جی ٹی روڈ دے وی مدرسے سر نزد تیز رفتاری لوجے میں خطرا خلے موٹر سائیکل دا مخالف اڑخ نراتن کی گاڑی سرا جنگی دلے ریسکیو 112 اہلکاروں میں نام د پاکستان او بھارت ترمنځ د جوہری تنصیبات او سہولیات تر فرہست سالانہ تبادلہ پاکستان د جوہری تنصیبات او فرہست د بھارت ہائی کمیشن نمائندہ ته سپارلې او بھارت دغه فرہستونه د پاکستان ہائی کمیشن ته ورکړې دي دفتر خارجہ وینا خارجہ دفتر وایي چې د فرہستونو تبادله دوه اړخیزه جوہری تنصیبات او سہولیات په اړه د لوسنامې تر مخه شوې بھارت لخوا تیر کال دوران رزبندی لوزنامی خلاف ورزو کے حکم شپیتہ کسان شہیدان او 201 آتیا روبل آزاد کشمیر ڈیزاسٹر مینجمنٹ محکمے ترمخا پوجل شو خلقو کے درے سرویخت نارینا او شپاڑ زنانا شامل دی شہید شوی کسانو کے دیار لسپا کوٹلی دو لسپا نیلم یو لسپا حویلی اتپا مظفر آباد سلور بمبر او درے د جہلم وادی کی دی مقبوضہ وادی کے بھارتی ظلمنو سلسلہ روانہ مقبوضہ کشمیر کے بھارتی فوجنو محاصرہ پپنزہ میاشت کے داخل مقبوضہ وادی یولوے جیل کے بدلا گن تعداد گئے بے گناہ کشمیری زوانان گرفتار بندیزن لوجے الس سخت مشکلات سر مخ کاروباری حل ضلع معطل موبائل اور انٹرنیٹ سروس بند سخت بندیزنو باوجود مختلف اسی مقدزائے الس احتجاجنا جاری نڑی والے اور دبشری حقن و ادارے د بھارت پر ظلم خان موشا کال 2019 کې 212 کشمیریان شهیدان 2000 سلور سوا نزیات روبل 2000 اته سوا 290 گرفتار کړی شوی
کشمیر میڈیا سروس رپورٹ کے ویلی شوی چې شهید شوی کسانو کې درې زنانه او نه هلکان هم شامل دي. رپورٹ تر مخه شپاړس بې ګناه کشمیري وګړي په جالي مقابلو کې شهید کړی شوي او 800 نه زیات د بھارتي فوجونو د پلټګنو ښکار شوي چې ورسره 126 کسان د بینایۍ نه محروم شوي. د بھارت اپوزیشن جماعت کانگریس څلور مقامی مشران د مقبوضه کشمیر دورې نه وړاندې نظربند که غیر ملکی میډیا تر مخه د جمو کشمیر کانگریس چیف ترجمان رویندر شرما، جمو کشمیر پردیش کانگریس کمیټې صدر غلام احمد میر او پخوانی سپیکر تارا چند، پخوانی وزیر رمن بالا او د پی وای سی صدر ادیبانو نن سهار خپل کور کې نظربند کړی شوي. موسمیات محکمه مطابق راتلونکي شوارو دوران شمال مغربي بلوچستان بالای خیبر پختونخوا خریزو سیمو په شمول کشمیر گلگل بلتستان کې په اسمان وریځې خورې بعضې برخو کې د باران امکان. د ملک زیاتره سیمو کې موسم یخ او نمجن وي. بالای علاقې به د یخنې په ولکه کې وي. موسمیات محکمه وینا د ملک زیاته رسیمو کې د لړې راج نن هم برقرار. بارہ علاقو کې لړې او غریزو سیمو کې برفباری. موټر وے زیاتره سیکشنې نن هم بندې. سړکونو د ټرافیک رواني متاثره. لړې او باد یخنۍ له وجې د ولس مشکلاتو کې اضافه. موټر وے پولیس لخوا سفر دوران د احتیاط او فوګ لایټس لګولو هدایت. ملک د یخنۍ لړۍ جاری او ټول ریکارډونه یې مات کړي. بلوچستان سیبی ضلع کې زیات یخنۍ سل کلن ریکارډ مات کړی. لاهور کې د دسمبر میاشت د تیر 18 کاله زوړ ریکارډ مات کړی. کراچۍ تر خیبر او گوادر نه گلګت پورې ټول ملک د یخنۍ په ولکه کې. د بھارت مختلف ښارونو کې مسلم مخالف متنازع شهریت قانون خلاف مظاهرو کې نور هم تیزی راغلی. مظاهرو دوران ګڼ تعداد کې مظاهرچیان ژوبل، یو شمیر گرفتار. پولیس لخوا په مظاهرچیانو تشدد او گرفتارو سلسله جاری. ځینې سیمو کې دفاع یو سل څلویښت نافذ او انټرنیټ سرویس هم معطل. د افغانستان بلخ صوبه کې د طالبانو حمله، اته پولیس اهلکار مړ او ځینې ژوبل. پولیس مشر وایي چې حمله د عام عالم خیل کلي کې په هائی وے پولیس چیک پوسټ باندې شوی چېرته چې څوارلس فوجیان موجود وو. صدر ڈونلڈ ٹرمپ عراق کې په امریکایي سفارتخانه د حملې ذمهوار تهران ګرځولی او خبرداری ورکړی دی چې دا اقدام به ورته ډېر ګران پرېوځي. امریکایي صدر ټرمپ ټویټ پیغام کې ویلي چې حمله کې د شوي مالي او جاني زیان ذمهوار په مکمل توګه ایران دی او د دې به ورته سخت جواب ورکولی شي. ټرمپ ویلي چې دا خبرداری نه بلکې دړه کړه. د دې سره سره ڈونلڈ ټرمپ ټویټ پیغام کې نوې کال مبارکي هم ویلي. پاکستان کرکټ بورډ لخوا هم یو ټرن. آی سی سی انډر 19 ورلډ کپ لپاره اعلان کړی شوی سکواډ نه د فاسټ بالر نسیم شاه نامه واپس اخیستی شوی. د آی سی سی انډر 19 ورلډ کپ به د روانې میاشت 18 نیټې نه د 9 فروری پورې جنوبي افریقا کې جاری وي. نسیم شاه په ځای محمد وسیم جونیئر ټیم کې شامل کړی شوی. او د جنوبی کوریا، سپین، ترکی او روس او یوکرائن کې کامیابی نه پس پاکستان سوپر هټ فلم ڈونکی کنگ د کولمبیا سینماګانو کې نمایش لپاره هم تیار. ڈونکی کنگ به روانې میاشت په 9 نیټه کولمبیا کې سینماګانو ښکلا جوړیږي.